دا پختو مورنی جبی علمی ورځ د انجمن ترقی پسند مصنفین شبقدر او د قلم کورنۍ د واباسی می د سوری د لاندې په شایان شان طریقې سره انځمانځلې شو، او په دې سلسله کې د شبقدر ټیمې نه تر ختمې نبوت چوکا پورې واک او یو مظاهره وکړې شو. د واک او مظاهرې قیادت د دواړو ادبي تنظیمونو صدر حیات اقبال حیات، خاوري ګلی صاحب، د شبقدر یونین اب جرنلست صدر سید عطا الله شاه، تحصیل کونسل شهریه او دا پاسبان تنظیم شبقدر صدر حمید الله خان کولو. پدی واقعی ادیبانو، شاعرانو، سیاسی او سماجی خلکو پا گن شمیر گدون اکلو. مظاهره تا دا وینا پا محل حیات اقبال حیات سید عطا الله شاه خاوری گلی صاحب او پا گن شمیر نورو مقررینو اویل چی جوندی قومون خپل مورنی ژبی جوندی ساتلو دا پارا تر تلا کوششونا جاری ساتی او دا دی دا پرمختگ دا پارا حلی زلی کوی. دوی اویل چی دا حری صوبی د جبو د پارا دی حکومت په پخ توګه ګامونه اوچت کړي او د هرې صوبی اولس لدی په مورنۍ ژبه کې تعلیم ورکول ضروری وګڼلې شي، ځکه چې د قومونو د ترقۍ او کامیابۍ راز په خپله مورنۍ پټ دی. دوی د حکومت نه غوښتنې وکړي چې په هره صوبه کې دي د مورنو ژبو د زده کړې دپاره د مورنو ژبو زولې لازمي وګرځولی شي، او دا ورځ دې په سرکاري توګه هم منځلې کېږي. محب علي مومن، مومن میډیا هاوس، نیوز شبقدر.